chemistry. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Nay video lecture ke bamang base ionization constant wayu kam che mang pa KB ba ne represent ko. Zia student KB aw PKB da ne pe jene lit ente easy de. Razu topic side. Tabi ki da sire mayo base ra sire khoda base weak de. Da z po water ke dissolve ko. Zaka weak base ki equilibrium qaimegi no mang ba the de KB definition ko ta so wa pe ho ko. Ha da chi kala ionize chi no de na water na H wa khli aw OH yani da si dissociate chi da si split chi da si match the de equation da para ke si mang akhlu ke si barabar de products ratio aw divide by reactant ratio che da products of the reactants che kam products si da mang ratio akhlu no so it is called da mang so ke si no da products si da pa molar concentration ke man kai aw divide by reactants aw pa molar concentration ke man ya bada chalo kai da water che kam ne da ba shape shi dalta da h2o ba shape shi dalta yani kc is equal to h2o da pa pal zi one kai ha aw oh pa concentration ke ban ki pa sphere bracket ke ban ke divide by a dela man yo bul numar kau sunum mala var kau kb sunum mala var kau kb da kb sog de da kb zamang sara the KB zamung sara de base ionization constant ya base dissociation constant da the kc dot h2o pase bani kb put kai kb is equal to hum da same da uri kai da di khabari maqsad da ne che zamung sara da kb da di relation aw da oh relation da directly دغه خبرې مقصد دا نه چې کله من کې بي ذکر کو دا کې بي څوک ته د دې ډیفینیشن د کومه نو کې بي او د او ایچ و ډایرکټلی ریلیشن وی میز چې په کوم سولوشن کې او ایچ سی او نو د دغه سولوشن کې بي ویلیو بسوي کې بي ویلیو با لارج وی دا پوینت په ذهن کې کیدوي که فرض کا کې بي ویلیو زمون سره سمال وا ته په هشا چپ دغه سولوشن کی د او ایچ آی چې کوم کنسنټریشن دی دا کم کی به څه ته وی ډیفینیشن کی وی ډیفینیشن دا سره چې کله موږ ریشو اخلو د ته موږ سوای د ته موږ ریشو د چا ریشو د پروډکټس د پروډکټس چا نه راغی چې کوم بیس آیونایز شو د چا سره د ریکټین سره د کوم ریکټین سره چې کوم پروډکټس نه دوباره بیرته ریکټینټس جوړ شو او په آن آیونایز فارم کې پاتې شو د دې دوانو د ریشو ته به موږ څه وایو کې خو دا کې به بر چا وي د بیس ګوري ها د چا به بیس یعنی بیس آیونایز آیونایزیشن کانسټنټ یا بیس ډیسوسییشن کانسټنټ اسنه چې اسید وو ته اسید هغه ته کې ای وای دا پوینټ اس اوس یو بل ویلیو یو بل ټرم راځي هغه ته موږ وایو پی کې بی PKB the K خو constant ne B zaman sar sar base yani base ionized constant ionization constant the P the us mark ke no asal ki da PKB maqsad sare che kala mang da KB negative log wa negative log of KB is called PKB maqsad sare PKB pa khabar zewane ra gus kai da negative log maqsad dar hai che 1 over log of KB maqsad da de sa sho maqsad da de dar hai چی پی کے بی او دا کے بی انورس ریلیشن دی دا دا یو بل الٹا دی دا دا یو بل سری الٹا دی مقصد دا دی دا دی که فرض کا کے بی او کے بی ویلیو سی او آوا ما خدا سو دا خبر او کڑا چی دا کے بی او دا او ایش ڈائریکٹلی ریلیشن دی که فرض کا کے بی ویلیو سی او آوا رو ما سو ویلیو گاندی راگر سی دیرے ویلیو گاندی میرا گر سی پر ایکزمپل چی میرا گر سی دی ایٹسیٹرا دینا الاوا نور رنشتا چی کڅوګ د توې چې د کی بي ویلو په دې کې 6 تا 5 تا کمپیریزن کې دا کوم یو سترونګ اسید دی نه بیس دی نه ټول نه سترونګ بیس پدایي ولی چې د کی بي ویلو سی وایي نو په هغه سولوشن کې به او ایچ سی وایي او چې په کوم سولوشن کې او ایچ سی وایي هغه سولوشن زموږ سره سترونګ بیس وي سې سترونګ بیس دا به زموږ سره د ټول نه ویک بیس وي 1 بر ټول نه ویک بیس وي او دا به زموږ سره سترونګ وي دا به زموږ سره ویک وي خو پی کې بي دا الټا دی د کې ولی که فرض کا زمون سره ویلیو یوز کی 15 وا بلز کی 12 وا بلز کی 5 وا
دلته یو بیس دا سی درې بیس ور کړو کم یو سترونګ بیس دی او دا د کی پی کی بی ویلیو در کړو کی بی ویلیو نو پی کی بی د دی ویلیو کا فرض کا د کی بی ویلیو ودا لاندې نو بیا به سترونګ دا 15 ور او کا فرض کا پی کی بی ویلیو ګورې دا ایم سی کیو زین کی اسا ته دا امپورټنت ایم سی کیو کیز دی کا فرض کا د کی بی پی کی بی ویلیو در کړو نو بیا چې د ټولو نه کم کم وغه بس سترونګ ولی زکا چې د کی اے او د کی بی او د پی کی بی د دې ریلیشن یو بل سره الټه دی چې یو سیواوی که فرض کا کی بی سیواو نو پی کی اے به کم وی سبي کم وی نو دا کم شو کنه نو سترونګ اسید شو دا ویک شو که فرض کا پی کی اے ویلیو کم وا نو دا به سوی دا به سیواوی لکه دا 15 شو نو چې کم دا به ویک اسید وی دا به هم دا به ویک بیس وی دا به هم ویک بیس وی دې خبره باندې ځار په کې د پی کی او د بن د کی بی او د پی کی بی په مقصد پوه شي کی بی مقصد سره بیس آیونایزیشن یا بیس ډیسوسییشن کانسټنت او بل زمون سره سره پی کی بی چې کوم نه دا چې کله مونږ د کی بی کله مونږ نیگیټیو فلاګ واخلو او نو دې ته موږ سو پی کی بی ویلیو آیو او دا دواړه د یو بل انورس ریلیشن دی انورس ریلیشن مقصد دا دی چې د کی بی ویلیو سیوا وا مقصد دا دی په دغه سولوشن کې هایدروجن آیون سیوا دی نو چې هایدروکسل آیون سیوا دی چې هایدروکسل آیون سیوا دی نو مور بیسیک بی چې هایدروکسل آیون کم وی ویګ بیسیک بی او که فرض کا پی کی بی ویلیو زمون سره سومره سیوا نو دې د پی کی بی د پی کی بی او د اوج زمو سره کم ریلیشن دی د هایدروکسل آیون کنسنټریشن چې کم دی د دې ریلیشن انورس دی پی کی بی ویلیو سی واه نو او اچ بس وی کم وی ک پی کی بی ویلیو کم وا نو او اچ بس وی سی واه نو بیا به دا سولوشن زمو سره مور بیسیک وی دا به زمو سره سی مور بیسیک وی دا یو سو پوینټونه ځنه سره نوټ